خلق آسی هم داد نرا کوي په خشي ورونو خلق آسی هم داد نرا کوي ځان نه کسکر پشان شاعر جوړوم وخت یو غزل لے ځان نه نن یو سور کاپیر جوړوم خوخه دی دا د ځان نن یو سور کاپیر جوړوم خوخه دی دا او د زړه د پاس ستا تصویر جوړوم خوخه دی دا ته زیرا زیبا او زمان وظیفې باخلې ته زیرا زیبا او زمان وظیفې باخلې او زه به د ځان نه درته پیر جوړوم خوخه دی دا ته زیرا زیبا او زمان وظیفې باخلې او زه به د ځان نه درته پیر جوړوم خوخه دی دا او په دې بانه خو به جانان دې دنونه کیږي په دې بانه خو به جانان دې دنونه کیږي او استاد کوسه ځان نه فقیر جوړوم خوخه دې دا او مسافرې لزمه ځان به خیر دې خاورې کمه مسافرې لزمه ځان به خیر دې خاورې کړم او بچیا تاسو له تقدیر جوړوم خوخه دې دا او دا پرمان اسکر ډیر زیات مشهور شوی دی کنه نو په ښه شعرونو خلق آسی هم داد نرا کوي په ښه شعرونو خلق آسی هم داد نرا کوي ځان نه کسکر پشان شاعر جوړوم خوخه دې دا شعرونو خلق آسی هم داد نرا کوي پخه شعرونو خلق آسی هم داد نرا کوي او ځان نه کسکر پشان شاعر جوړوم خوخه دې دا او زه به د ځان سره هر وخت یې ګرځوم ابشاره زه به د ځان سره هر وخت یې ګرځوم ابشاره او غاړې له ستا د نوم زنځیر جوړوم خوخه دې دا او دا یو بل غزل دی وي دلته دلته توافونه د پیسې کوه مزې کوه دلته توافونه د پیسې کوه مزې کوه او هلته توافونه د کعبې کوه مزې کوه دلته توافونه د پیسې کوه مزې کوه او هلته توافونه د کعبې کوه مزې کوه او مړه عیاشیان یو نشې کوه مزې کوه ژوند دی او روان دی بس مزې کوه مزې کوه او خواري مورکۍ له په راتلو دې زړګی ستړی کړو خواري مورکۍ له په راتلو دې زړګی ستړی کړو او ته له اوپره ګرځه بهر شپې کوه مزې کوه خواري مورکۍ له په راتلو دې زړګی ستړی کړو او ته له اوپره ګرځه بهر شپې کوه مزې کوه او مونږه ګلخانان به همیشه داسې بې حصه یو مونږه ګلخانان به همیشه داسې بې حصه یو ته په عزتونو مو حملې کوه مزې کوه مونږه ګلخانان به همیشه داسې بې حصه یو او ته په عزتونو مو حملې کوه مزې کوه او ته په خپله هیڅ هم قدرې ونه کړې خراب به شي ته په خپله هیڅ هم قدرې ونه کړې خراب به شي او خلقو ته د پلار نیکه قصې کوه مزې کوه ته په خپله هیڅ هم قدرې ونه کړې خراب به شي خلقو ته د پلار نیکه قصې کوه مزې کوه او ډېر د کار سړی به درنه هم چاپېره شوی وي ډېر د کار سړی به درنه هم چاپېره شوی وي او ښکلیا اداګانې او نخرې کوه مزې کوه او مړه سیاست څه دومره ګرانه لوبه هم نه ده مړه سیاست څه دومره ګرانه لوبه هم نه ده څه خو بس وعدې کوه جلسې کوه مزې کوه مړه سیاست څه دومره ګرانه لوبه هم نه ده څه خو بس وعدې کوه جلسې کوه مزې کوه او نور په دې سپېره کلي کې څه دي اے ابشاره خو نور په دې سپېره کلي کې څه دي اے ابشاره خو زه دیدن د یار او د کوسې کوه مزې کوه.